لای په لاره تیریږي ښځو ډله به ودرئ ما به ورته وکړئ دلتې چې ستاسو دوست دا دی ښځو ته نو عزیزانو متقیان ځان جوړ هدل للمتقین قرآن هدایت دی د متقیانو دپاره که ستا ټوله زندگی قرآن نشوا تو متقی نہیں اور جو متقی نہیں تو مسلمان نہیں ما پدیس تر بولی دلی دا متقیان لا شنع منی دلی درینی سوا کال پس قبر نراوت مڑے ملی دلے دے دا سپروت تے لکوستی ہے پنزل لسکال پس مړی رئیستی دی قبرې جوړولو او په ږیره کې هغه د لمبا پرخې مغسې نښتې وي ما په دې سترګو لیدلي چې هغه به ښځې سپلای کولې ښځې او ښځو سره به ګرځېدو اتلس ورځې پسې د نوتیې په ږیره کې رئیستی و و چرونبا خخته لره کرا یو یو لیش لرمان تی رو دا داوری دو خبر گرد زه چه سو ام آغا ما پستر بولی دینی پستر از دستاس و قربانه چیوی نامی خور لیو سا و نامی مور لیو سا و ایدا پلانی لیو سا داغا خزونم خلیف امین کئی تا خورا پس پینا گیرم گیرا کلا کڑی دا نوی خدا دی کڑی کسی چا دی ہاں کڑی دی دا جوانی مرک شی نامی پلانے لے او سا نامی پلانے دو خدا ایتا ہو تا قربانہ ہی دی وعید العید کے جس عید میں ہو یاد خلیل عید ہو عید کے جس عید میں ہو یاد خلیل جس نے بیٹے کو کیا پیش کش رب ذلیل ننی سی جانے ایمان کی عزت جانی ننی سی جانے ایمان کی عزت جانی عید کا دل ہے اور جان کی ہے قربانی اختر وصف ہو تو خوشحالی اور رضنا نا دلو اختر وصف ہو دا جڑا و دا نیر رضا چه دا غور رضا چه ابراہیم علیہ السلام پہ کہ دا دولو سکار و ماشون منا تروان کرے دا لالولو دا پارا دا غور رضا نن سی جان نے ایمان کی عزت جان پلار اور تو بچے قربانی لے خدے غفت نا پلار تو یا بچے فعل بابا زر کا مالال کا وہ نتبہ سکے وہ ستہ جی تو نہیں انشاءاللہ من الصابرین زر دے جزا بستا دے چڑے لاندے صبر کو مشروم زمین دے سے بچی دی په وخت دا ښځې بند کوي چې دا بچي نور نه راوړي خدای د دوی دنیا وباسا دې نه پس به دا د خنځیر بچي چې څه شی ته جوړي دا اوس داسې دي چې دا آینده نسل به لا کم حرامتوب نه وي چې دوی بیا نه کوي څو پوښتنه وکړئ چې نن امت یادېږي دغه امت دې خدای آسماني بمونه راوړئ چې مردار شي دا امت دې لعنت دی ته وایي اوس اجیان را روان دي صاحبا چې تلوم سیرې په فلنک پوچونو تړلې اوس تې را روان دي رنګکړې سیره ور روانې دي اتي صاحب را روان دي اتي صاحب خدای دې بیړه تبه کوه د سړي زامن کېږي به دا قوم کله دا قوم به کله د سړي دی کېږي
په ودونو کې وګوره په مړو کې وګوره ودونو کې به هر انګریزی کې به کارت چاپ کړې عثمان هم کله انګریزی کې کارت راشي نو زه ورته یم خدای دې په دغه ښځه وشرموه نو زه چې په انګریزی نه پوهېږم نو عزیزانو متقیان شئ ګوره دا مې درته نصیحت دی خدای خبر زما ډېر عمر به یو که به نه خو متقیان دا مانا چې هر ادا قرآن کوي هر ادا که نه د دوه څلور ورځو مېلمه یې لاندې به تر قیامته پورې جاړې او څوک به دې جړا نه اوري دنیا کې تاسو وګورئ د دنیا قانونونه د انسان جوړ کړي قوانین د پاکستان قانون د لارډ میکالی جوړ کړی قانون دی چې هغه انګریز و او د انګریزانو د لندن هم دا قانون دی او هغه قانون یې په هندوستان باندې محاوي کړی نو انگریزانو د وتو نه بعد تر اوسه پورې د پاکستان قانون امه د لارډ میکالی د انگریز قانون اوس داغه انگریز د قانون د پاره وګورئ تاسو د مجسټریټ نه والا تر سپریم کورٹ پورې د ټولو عدالتونو کې هغه قانون بیا د هغه قانون د حفاظت لپاره تاسو وګورئ چې په دې ملک کې څومره محکمې جوړې شوې دي د هغه قانون د حفاظت پولیس بارڈر ملیشیا فوج سیکریٹ دس اور پسیزا دا ٹولی میک مل چیزی دا دا اغل آدمی کالے دا قانون دا حفاظت پارے ننتا سو اگو رہی بار ملک تا تا دا تجارت پر شکل کے موٹر راواستے بار ملک کے در تپیون لکھ روپے رو لی گی پیون لکھ دل تستا دا ملک قانون دے پنزل لکھ روپے با پی کسٹم ورکے بے کسٹمر تا اغا موٹر دلتا نشی چلو لے داغی نیو دا پارا کسٹم انسپیکٹران سپایان پڑین کوزر کی گردی پدی سرکونو اور سرو میں بار رئیس تھی چالا دلاد نکالے لانت اللہ لے چرتا قانون خلاف ورزی نشی او بے قسم موٹر تیر نشی اس طوری چھو گور تا سخدہ حلاک کچ حلاک سی اور میگ مات سی پاسمانی غیبی گولو سوری سی دا طوری چھو دام جرم دے یہ سڑی دے کارخانے نہ پسل روپے پسے کل بوجھے را تڑی پدی کسو کی منڈی ہوئی پوری سینی سی وہ بے کسٹم اچھا رو قانونی لاس کے واپس کسٹم ہی نہیں
بیا دا قرآن دے دا میکمی اخری چه دا بار ملک کپڑے دام جرم دے چه دے ملک ترازی دے کسٹمر قرآن بھی اخری چه دن نمی دے او کسٹم ہاؤس تے بوت لے یا تانے تا بوت لے چه دی تخپل و خزو لجوڑے کٹکڑی دکھانا نمی تی بچی کی اخپل و خزو تے اوست او نمی شور کی چه دام بے کسٹم آنی ہوئی دی اندازہ او پیتا کابل غند خوار ملک دنن خیرون اغواری ورشا پکی پر ڈیڑھ لاکھ دو ہزار دو موٹر ملاوی اور دا کابل پر بونڈرے چتر آڑے پینزلا کا بدوی تور کے کابل کے کسٹم نشتے نو عزیزانو عرض میں داؤ چھ کم قوم چھ دا خدا قانون پریخے کم قوم آغا قوم با دا مرگ نرستو دا اللہ نعمتو ننگو تا تباد سہار راتے وہ سڑی ہوئی جیتا مرگ نروستو دے نعمتنو کے بس سے ایمالتا با بیا چر ترازی تقریر کے بواور ہے وہ دن را در طویم چھ پکو پیخ جن کے دو مرلے کور کی ترکڑیوی دو مرلے یا یو مرلہ کور دے نو دا مرگ نروستو چھ دا دا جن دا قرآن مطابق تیروی پچ زندگائی کے نو دا مرگ نرستو دا دا پکور کی یوہ کمرہ دا یوہ کمرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دا یوی کمری با عرضها ستون میلا لنوالو بیش پیت میلے دا یوی کمری لنوالو بیش پیت میلے خدا پوئے دے چھو گدوالے بے سمرے اوہ کمرہ با جوڑا دے سشی نہیں دا ملغلرونے با جوڑا دا پاکستان تے قدارانو بنی جوڑا کرے اسی مٹ پکینا چھے اوز دا موجودہ حکومت پسی مسی جوڑائی نو تے قداران چھے دی شگے کی خختے لگے شگے سیمٹ نہ رہو گی وجہ لکھا وہی چی فنڈ کم ملا ہو گی فنڈ کم ملا فنڈ زکا کم ملا ہو گی جالتا دا بابو نہ ہونی سا تر ایک سیانا اور تر انجینئر پورے تمام پکے خوراکیان دی دیکھا نا نو بابو صاحبن چی فیل پٹک کئی صاحبتا نو دے بابو دا زنطلاک بچی تب ہم سور کے سیب لچے ورشی اغلب ہم ور کے دا ٹول پکی شیری کی نن را شاو گورا چی پکن ملار شاہان تیری گی پسدر کے شاہان مال روڈ فورڈ روڈ نچنی روڈ پلانے روڈ پلانے روڈ ورشا پشانی روڈ باندھے چکم کنجر خانہ جوڑا دا آرمی اسٹیڈیم داغے سر پاگا سڑک باندھے اگا بلپنا ہو گورا او اگا بجلائی دشکے ہو گورا زکا چلتا جنانا تیری دلتے ہو
وہ خدا ورک کو چرتا اس پہ نمو نشان ہم نشتا دے کمیٹے ایڈمنسٹریٹر فٹ پات باندھے گئے چرتا غریب چابڑی والا نہ پہ نما ورتے اور دس سکے ظالم جی بنانا نہ سیکھے زنانا نشی پا فوٹ پاس کرے دیا دینار نمال دغا زنانا پتا دور ویرو کا دور ویرو در باندھو کا نو دغا زنانا پا گرنے سوریشا دا دی سکار دے چا پا فوٹ پاسو نو باندھی گرے یعنی غریب سڑے پا پا فوٹ پاس بیگال روٹان نشی پیدا کولے زکا چا پی باندھے دغا تیری گی چه پدی منبر ناسته در تگڑی ده ملک جنانه نیشتی که زور دیو که زوان دیو موٹر دیو که سیکل دیو که سکوٹر دیو که موٹر سیکل دیو بچه گوره دوندوره بیزن پدی سوره کنیو دا اغا زلیل و رزیل قوم دا اگر رزیل ملک نہیں تاس با جنت تدے منگا با جنت تدے منگا زمان دے شکل تاو گا جنت تاو گا بیا چی جنت تن بوزی نا اللہ با ورتزان خی بیا پا جنت پدے قانون کے دان نکلی دی کہ وجوہ یومئذ ناظرۃ الی ربہا ناظرۃ اللہ و دیر مخنہ با پد غور از بان تازوی او خدا تب گوری پد غور از با اللہ دی مخلوق سزان اہل جنت او خل بے ورت سنگا چپ جنت کی بے ورت یو میلے لگولی چی پہ کیوں گر دی او ما دیگر چیم شی نو اللہ بوئی نور سے غواڑی وہی بیا اللہ سے کمی نشتا اللہ بوئی ادھرے گئے یو شیبل پاتے دے نو ململے کی بدا حجابو نہ لری کی او اللہ بوورت زان ہو خیلی منگتا بزان خیلی ازمون شکنو نہ دی چی منگا با او زمون سرگی دی چی منگ با اللہ تکو دا خدق چی دا چاہرا ادا دا خدای دا قانون نا خلاف ارع سکھ سا پیڑا ہوکے پہ سرک سکھ سا پیڑا پولیس دیونی سی او تانے تا دی بو دی چی نور سا دا خدر باندی نشی دا گولے 107 کے دی چالان نیزو ست کے چی چالان شی التا جلار شی وکیل لبا بیلی پیسی ورکے آج کچارو کی آوازو نا کئی اغلا بیل بلائی پا 107 دا خدای پا عظیم قہر با خالی پا سکھ سا پیڑا با او تا چلا پردی کورونا وران کری غلی دی کری ڈاکی دی کری پوجرت باندھے دے قتل نہ کری اور تسو وقت کی عدالت تپیش سے اور کرام ان کاتبین بلے کے بدر سر ولاڑی التب دی ضمانت سوکھ التب دی ضمانت سوکھ التا ہو گئی اور بول رٹ در باندھی اوشی تب ولاڑے تو حشر میدان دے قانون دو خدا لگے دلے دے
رسول الله صلى الله عليه وسلم بدعوه کی قد اخبر امت بان جو وقال الرسول يا ربي ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا پیغمبر بدا اللہ عدالت کے دعووں کی جے پروردگار دا ہاں قوم دا جستا پہ قرآن پر بے پہ دنیا کی ٹوکی کولے ستا قرآن پہ باندھے خل لگے دو ستا دا قرآن اور دو تا تیار نو ستا قرآن بچو تا نو خود لے بچو تا قرآن کم سڑے چی پخپل بچی قرآن ہوئی اگر صحیح تا با دا قیامت پورس تاج پوشی کی دا غمور و پلار تا با دا قیامت پورس دسرو در و تاجی نواز پکر شی چی دا اگر سڑے دے چی دا خپل بچی تا قرآن ہوئی زما دیدان سو چکے جو زمان کا تمام جن تمام جن اگر دا قرآن دا قانون مطابق نہیں دی تمام الذين يؤمنون بالغيب متقی چاہتا ہوئی چی چا اللہ نہیں لی دلے او ایمان پر او بیاش پارز پدی سوچ کیوی کدی اسمان تو گوری یا اللہ یا اللہ تا اسمان د پنځو سو کالو په مزل د اسمان غټواله تا دومره لوی اسمان دې ستنو څنګه ولاړ 24 غنټې دا هر وخت کمرغان وګوري یا تا څنګه مخ ہر شتے جگو ہر چیز سے ہے تیری کاری گری ٹپکتی یہ کارخانہ تو نے کبرائے گا بنائے آبیر اللہ کے اندر مچھلی بنائی تو نے اور مچھلی کے تہرنے کو آبیر اللہ بنا تا پہ پینزہ منٹ اپو بو کے ڈبو ما صاحب در نو میان یو منٹ دس ابو نروبا سے خاتی دیتا خلق اقل متوجه تم ساوالا شئے و مئیم ساوالا شئے دی اگر دو ابو نا ابا سمڑ کی گئی و تاپ ابو کے نا ابا سمڑ کی داون آبے رواں کے اندر مچھلی بنائی تو نے اور مچھلی کے تہرنے کو آبے رواں بنائی زما زیدان پیو خبر اللہ بے نیاز دے پروا دے چانک علماء لکھی چاہ دے قیامت پہ ورز با اللہ دا سے پہ قہری خدا دے موسیٰ دے دخپل حبیب پہ خاطر قیامت پہ ورز با اللہ دا سے پہ قہری جو نبا اوران دی دا سی پا قہر شئی اور نبا بیا دا سی پا قہر شئی دنیا کی ہوگو یونس علیہ السلام یو عظیم پیغمبر دے جو دا قوم نڈیر تنگ شو یا اللہ دا خو نمسلمانی گی
دا خو نه ټکی. نو الله ورته ویل ته یو طرف ته شه، زما عذاب در راغی. دی لاړو چې غرونو ته او قوم ته ویلې چې په تاسو عذاب را روان دی. قوم ټول راجمع شو او الله ته توبه وویسته چې بیا به ګناه نه کوو، معافي غواړو. را روان عذاب د اسمان نه واپس لاړو. دو ورځې پس یونس علیه السلام راغی چې قوم به تباه شوی، چې هغه جگ جوړ زړه کې خیال وکړو چې دا خلک به وایي چې تا خو دروغ وویل. دغه وخت کې د الله د حکم انتظار ونه کړو چې دې نه پس ما ته څه کول پکار دي. نو د دریاب طرف ته روان شو، په کښتۍ کې سور شو چې بل خواته لاړ شو. چې په کښتۍ کې سور شو، کښتۍ چې د دریاب منځ ته لاړه اون ختم. کښتۍ والا اریان دی چې څه چل دی، کوششونه کوي. آواز ورته وشو چې ستاسو په دې کښتۍ کې څوک باغي ناست دی، د مالک نه باغي تښتېدلی دی، هغه دې دریاب ته وغورځوئ، نو کښتۍ به روانه شي. کښتۍ والا چې هر سړي ته ګوري باغي ورته نه ښکاري. یونس علیه السلام ورته ویل باغي زه یم. هغې وویل نه ځي، تا چېرته باغي؟ ویل والله چې زه نه یم غورځولی دریاب ته چې دا کښتۍ روانه نه شي. ما د خدای د حکم انتظار ونه کړو او دا بغاوت رانه وشو چې دې کښتۍ ته غورځولو. هلته یو لوی مئی نهنګ هغه ته ویلي چې تېر کا. هغه ورته خوله وازه نیولې وه، خو چې زه کښتۍ نه ټوپ کړو او مئی تېر کړو، خېټې ته یې راوړو. کښتۍ روانه شوه، کښتۍ روانه شوه. دته د مئی په خېټه کې حکم وشو چې څلوېښت ورځې به په دې خېټه کې کې دي. پیغمبر ته وایي ته چې تش ګیره پرېږدم د جبرائیل علیه السلام په تمه، او د ورځې پنځه ځله ږمنځ پکې وی. دا خو هم چا مولانا پوښتنه وکړي چې دا ګیره د ورځې څو ځله ږمنځول پکار دي؟ قاري صاحب څو ځله ږمنځول پکار دي؟ تل نه درځي سم پکې وهې ګیره. دا پوښتنه وکړي چې څو ځله د ورځې دا ګیره ږمنځول پکار دي؟ به شپه ورځ مدغه دغه پیغمبر دی چې تا زما د حکم انتظار ونه کړو، ته د دریاب طرف ته را روان شو، ته به څلوېښت ورځې د دې مئی په خېټه کې کې دی. یونس علیه السلام وی یا الله څه وظیفه خو راته وښایه چې زما نجات دې وشي. نو الله ورته وظیفه وخته. کومه وظیفه؟ لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. خدای ما ته ځان زیاتې کړی ته پاک څلوېښت ورځې د مئی په خېټه کې کې او دا وظیفه یې کوله. په څلوېښتمه ورځ مئی ته حکم وشو چې اوس دریاب په غاړه بار وغورځوه. زما عزیزانو، یو انتظار د خدای د حکم نه کول پیغمبران په څلوېښت ورځې د مئی په خېټه کې کېد شوي دي، او موږ د چوبیس ګنټې د خدای د حکم نافرمانه یو چې موږ به څومره کې دي. موږ نن پردی پیسو ته موږ څنګه خوشحالي؟ قیامت کې به دته خدای وایي چې ته جنت ته ځه، پتا د فلانی سړي یو پیسہ پاتې وه، یو پیسہ ورسا غراوړه د تورګه چې ته جنت ته لاړ شي. دې په منډه کې چې کور کې خو پیسې ډېرې
چې منډه کې پیسه به د جهنم په بیخ کې ورته ښکاره شي. دی به ورپسې ورټوپ کړي چې پیسه راوالي پاس چې راشي بیا به ته پیسه پرېږدي بیا به ورټوپ او لا زره کاله به دا کار ورته او یا زره کاله د یو پیسې په بدل کې نن پردی مال